ودرګه زړه دې سره کوي زړه مې د دې دې څخه حل تا ناسوما دا ووالو ته چې چیک شو په ما کوله ګرم دا موټر دې چې دې ورته نم چیک شو ښه ما کوم نه ورته درته کیږي اوس دې زړه څنګه ده دې دې یو څنګه لګل زوب خو نه کې نه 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 نه